أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون سورة بقرة آية نمبر 72 دیکھنا سورة بقرة 22 نمبر آیت ما قبل سر ربط دا دے چې په ما قبل کې بیان د مذمت د یهودو او داغي اعراض د حق نو بیان د حیلې باطلې مو دلته کې هم د یهودو ذکر د مذمت بقتل نفس دی او د زړونو سخواله داغي دلته ذکر کیږي وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ اللہ فرمائی وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا کلچ قتل کرو تاسو یو نفس لرا او دا کس چو انو دیزه که مفسرین لکلی دی چو هو بخیل جداً چې کوم سړی قتل کړو نو دا ډیر زیات بخیلو فدارأتم فيها پس تاسو فدارأتم فيها ای اختلفتم فی قاتلها فدارأتم اختلفتم فيها ای فی قاتلها داغه په قاتل کې تاسو اختلافو والله مخرج ما كنتم تكتمون او الله تعالی را یستون کیو کم شی چې تاسو پټولو فقلنا پسوی مونږه اضربوه ببعضها اضربوه ببعضها اضربوه المیت هو ضمیر نه مراد المیت د دې غواس حصہ په دې میت باندې اوهي میت باندې د غواس حصہ بعض نه مراد بعضو جګره غسته د ما مخکې تاسو ته وی بعضو لکې دا غي غسته چې دا لکې دی مړی لورړي بعضو جبه مراد غسته بعضو زړه مراد غسته او چې دا څنګه ورړو مړ کې ناس قاتل نشاندهي وکړه بیا سملاس بس دغه د پاره دا دومره درنه غوا دی راوستي و ببعضها بعض دا غي لرا كذلك يحيي الله الموتى همدارنگی ژوندۍ کوي الله تعالی مړو لرا الله همدارنگی ژوندۍ کوي مړو لرا ويريكم آیاتی او خیتاس ته نشانات خپل لعلکم تعقلون د پاره دې چې تاسو کې عقل راشي لعلکم تعقلون چې تاسو پوه شئ کمال قدرته داغه د قدرت په کمال باندې ثم قست قلوبكم بیا سخت شذون استاسو من بعد ذلك ای من بعد ذلك الاحیاء د احیاء بعد فهي كالحجاره دا پشان شو د غټي او شد قسوه یا دینم زیات سخت وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار او بتاکیک سرا ان من الحجاره ډیر د غټو نه داسې دي لما يتفجر منه الانهار چې بهيږي دا غینه نهرونه یعنی ګټو کې امداس شته چې نهر دی بهيږي تاسو دا غینه مسخ زړونو وان منها او پتاکیک سرا دا غینه لما يشقق فيخرج منه الماء چې غوشليږي نو پس بهيږي دا غینه راوزي دا غینه اوب منه الماء قليلا قليلا چینی ته وګورئ لګي لګي اوب ته راوزي وشليږي ګټه وان منها او پتاکیک سره دینه باز داسې دي يهبط من خشيه الله چې را اوخیږي دا را اورغړي د یری د الله نه وم الله بغافل عما تعملون دی الله تعالی غافل دا عملنا چې تاسو کوي افتطمعون ان يؤمنوا لكم آیا پس تاسو افتطمعون ان يؤمنوا لكم تاسو تمساتي چې غیب تاسو تصدیق کی ان يؤمنوا لكم آیا د دې دومره لوی قساوت نه بعد هم تاسو وایي چې غیب تاسو تصدیق کی کافران یادې افتطمعون خو دې ما قبل سره ربط داده چې اول د بنی اسرائیل د جرایم او ذکرو چې غي کوم جرمونه کړو اوس مؤمنانو ته خطاب دی چې د دې د ایمان توقع مساتي د دې ځکه دا غي د ایمان د توقع نه فراغلی چې د غیر ایمان توقع مساتي
افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منهم او په تحقیق سره یو ډله د هغوی نه چې دا حال د قساوت د هغوی ذکر کیږي نو دا ډله چې د علماء هم دی د یهودو علما یسمعون کلام الله اوریدی کلام د الله تعالی ثم یحرفونه بیا تحریف کوي په هغې کې بتغییر اللفظ او بتاویل الفاسد یا په تغییر لفظ سره یا په تاویل فاسد سره ثم یحرفونه من بعد ما عقلوه پس د هغې نه من بعد ما علموه چې پوه شي پې تحریف کوي پس د هغې نه چې ښه پوه شي پې وهم یعلمون او دی ښه پوهېږي چې د الله غضب به پې راځي خو دی د هغې باوجود داسې کوي نو ثم یحرفونه یو تفسیر دا دی چې کله بني اسرائیلو ته تورات ملاو شو نو د خپلو خواهشاتو مطابق یې تحریف پکې شروع کړ دویم تفسیر دا دی چې کوهی تور باندې کم اویا کسان تلیو نو هغوی ته الله وفرمایل چې دا تورات زما کتاب دی په دې عمل وکړئ که کوتاهي در نه وشي نو زه به معافي کوم هغوی واپس راله دا تحریف یې وکړه چې الله وی چې عمل کوئ که مشکله وي نو عمل مم کوئ زه به معاف کوم الله ورته وی چې که چېرې کوتاهي راشي زه به د هغې معافي کوم هغوی به الله فرمایل چې بس که عمل نشئ کولی نو معافي به کوم درته چې په کوم عمل کولی شئ هغه کوئ که نشئ کولی بس د هغې به درته معافي کوم دا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا کله چې ملاقات کوي هغه خلکو سره چې ایمان یې راوړی دی قالوا آمنا دی وایي مونږ ایمان راوړی دی څنګه به وي دې مؤمنانو ته وی قالوا آمنا بأن محمدا نبي مكتوب في كتابنا مونږ ایمان راوړی دی ځکه چې محمد علیه السلام نبی مکتوب دی په کتابونو زمونږ کې بأن محمدا نبي مكتوب في كتابنا زمونږ په کتاب کې د تذکره ده وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا دا منافقین ذکر دے وَإِذَا لَقُوا أَيْ الْمُنَافِقُونَ الَّذِينَ آمَنُوا آغا کسانو سر چی ایمان راوڑے دے قالوا آمنا نداب ورتوے وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ وَإِذَا خَلَا أَيْ مَضَوْا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ إِلَى بَعْضِ الْكُفَّارِ کلچ باغیل لاڑل نو قالوا ورتے بیوے أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ یو بلتوی اتحدثونهم ای اتحدثون المؤمنین تاسو مؤمنانو ته دا ټول خبرې کوي بما فتح الله علیکم کوم چې الله په تاسو باندې اسانی کړی دي کولاو کړی دي من نعت محمد د نبی علیہ السلام چې کوم تعریفات تی په تاسو الله کولاو کړی تاسو دا مسلمانانو ته خای لیحاجوکم به عند ربکم چې هغه حجت نسی په تاسو باندې په نس د رب تاسو چې د رب په نس باندې په تاسو حجت نیسي دا به ورته وي یا مراد دا دی چې لیحاجوکم به عند ربکم ای فی دین ربکم په دې دین کې در باندې حجت نیسي چې وګورئ تاسو په خپله وی چې نعت محمد زمونږ په کتابونو کې دی افلا تعقلون آیا ولې پس تاسو کې عقل نه راځي یو بل ته به وي اولا یعلمون ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ولدي ته پته نشته چې په تحقیق سره الله چې دې پیجنې سچ دي پټي وما يعلنون او سچ دي ښکار کوي ومنهم اميون او د دې نه بعض امیان دي باندې چیان دي لا يعلمون الكتاب چې غي نه پوهیږي په کتاب باندې الا امانیه مگر دا دروغ ارزوګان دي وانهم الا يظنون او نه دي مگر ګمان کوونکي دي سګمان و انهم الا يظنون ندی دی انهم ندی دی الا يظنون مگر دی ګمان کوي سګمان کوي چې ان العلماء لا يحرفون دی دا ګمان دی چې زمونږ دا د يهود علماء چې دین دا تحریف کوونکي ندی دا ګمان غلط دی امانیه دو معنی دي هغه تمناګانی چې بکمه کې دی مبتلا و چې الله به دی معاف کی او رحم به پیو کی صرف سو ورځو لبا عذاب ملاو شي بس بیا بني دویم دا چې هغه منګړ دروغ خبرې چې کوم هغوی د خپلو علماو نه اورېدلې وي او تقلیدي طور باندې تسلیم کړې وي تقلیدي طور باندې تسلیم کړې وي
او د حضرت عثمان رضی الله عنه په دې قول کې د تمنی دا معنی شته چې ما تمنیت مز اسلمتو، ما تمنیت منز اسلمتو، ما د اسلام راړو نه بعد تر نن پورې دروغ نه دی ویلي. نو د تمنی معنی دا هم ده. فویل پس هلاکت للذین کسانو لا یکتبون الکتاب بایدیهم چې لیکي دی کتاب په خپلو ګوتو باندې. ویل دا نکره دی، ویل ویلن ویل نکره دی او دلته مبتدا واقع دی. مغنی اللبیب لیکلی دی چې لس ځایونه داسې دي چې هلته نکره مبتدا جوړېدی شي. لس ځایونه داسې دي چې هلته نکره مبتدا جوړېدی شي. مغنی اللبیب لیکلی دی، مشهور کتاب د لغاتو. یو پکې دا دی چې کوم ځای کې دعا بالخیر یا بالشر وي، یو ځای پکې دی چې کوم ځای کې دعا بالخیر یا بالشر وي نو هلته نکره مبتدا جوړېږي. دویم دا چې کوم ځای کې یو ناګهان سیز وي انوکا، مثلا ذئب یتکلم، زمری خبرې شروع کړي، ذئب یتکلم، نو په دې صورت کې نکره مبتدا جوړېږي. داسې لس ځایونه دي بهر حال. نو فرمایي فویل للذین یکتبون الکتاب، هلاکت دی هغه کسانو له چې لیکي کتاب لره بایدیهم په خپلو لاسونو باندې. حضرت ابن عباس او امام بخاری رحمت الله علیه، امام بخاری د ابن عباس قول نقل کړی دی. هغه فرمایي چې یهودو په کتابونو کې صرف تحریف معنوي وہ لفظی پکې نو. د یهودو کتابونو کې صرف تحریف معنوي و، لفظی تحریف په دې په کتابونو کې نو. امام بخاری په دې باندې مستقل باب هم قائم کړی دی. لیکن جمهور فرمایي چې د دې په کتابونو کې تحریف لفظی هم او معنوي هم، او حق دا مذهب دی چې تحریف لفظی هم کړو معنوي هم کړو. علامه علوسی په درې مصیباره کې په دې کافی بحث کړی دی. نو د یهودو په کتابونو کې لفظی تحریف هم او معنوي هم. نو وویل لهم وویل للذین یکتبون الکتاب بایدیهم ثم یقولون هذا من عند الله. نو پدې به خپل به ولیکو بیا به سوي هذا من عند الله، ای هذا الحكم من عند الله، دا حکم د جانب د الله نه دی. لیشتروا به ثمنا قلیلا، د پاره دی چې واخلی پدې سره لګي پیسې. لیشتروا به عوضا قلیلا من الامیین، چې واخلی پدې سره لیاخذوا به عوضا قلیلا من الامیین، داسې به جوړ کو لیاخذوا به عوضا قلیلا من الامیین، چې واخلی پدې سره لګوند عوض د امیانو نه. فویل لهم مما كتبت ایدیهم، بس هلاکت دې د پاره مما كتبت ایدیهم، دا هغه نه چې کوم لیکلي دی لاسونو. وویل لهم مما یکسبون، او هلاکت دې د پاره مما د هغه نه یکسبون چې سدي کسب کوي. نو فویل لهم مما كتبت ایدیهم وویل لهم مما یکسبون، دی چې کسب کوي نو هغه هم دې ذکر راغی. هلاکت دې د کسب د پاره هم کسب غلط دی یهودو. د ویل معنا ډیرو کتابونو کې هغه دغه لیکل شوی ده، هلاکت دا راغلی دی. په جهنم کې یو وادي ده، جهنم کې یو وادي ده، انو داغي نوموم دی کفار باغی ته چول شي، غي ته ویل ویل شي. او دغه واده باره کې بعضی کتابونو لیکلي دي چې په دې کې یو کان اورځيږي نو او یا زر کاله کې به دغه ویخت رسی. دومره ډونګه وادي ده، هغه کې به کافرانو غرزول شي. الله دې مسلمانان مونږه تاسو ټول ساتي. وقالوا لن تمسنا النار، وای دې چې هرگز باندې مسکیږي مونږ ته اور الا ایام معدوده، مگر د شمار ورځې، ایام معدوده د شمار یو څو ورځې به وي اور وي، بس بیا نشته. دا به د یهودو وي، الله وی پته به درته ولګي. د دې دوه تفسیر دي. تفسیر کبیر بیزاوی لیکلی دی چې دی به وي چې مونږ به سلوي ورځې جهنم کیو، او په دې وجه چې زمونږ مشرانو
سلويخ ورځې د سخي عبادت کړو د دې قرآن تذکره په لا تزر وازرة وزر اخرى سره جواب کړی دی چې لا تزر وازرة وزر اخرى د مشرانو په وجه تاسو ته سزا نه ملاویږي ستاسو خپل عذاب دی دویم چې دی ور ورځې دی وی چې موږ به جهنم کې یو ځکه چې دنیا زندگی 1000 کاله ده نو هر 1000 کالو باندې موږ ته یو کال عذاب ملاوي یو کال عذاب ملاویږي دا دی وی الله ورته فرمایي دا د ایام معدودات نو الله دا غي جواب ورکي قل ورته وای اتخذتم عند الله عهدا آیا الله سره تاسو عهد کړی دی الله سره تاسو لیکل کړی دی اشتامم لیکل دی فلن يخلف الله عهد چې الله به هرگز د خپل عهد مخالفت نه کوي ام تقولون على الله نو دا ام په معنا د بل مفسرین وای بل تقولون على الله ما لا تعلمون بلکې دا تاسو په الله جوړول کوي ما لا تعلمون چې تاسو ته علم نشته ځان نه جوړول کوي نو ام تقولون په معنا بل تقولون بلکې تاسو دا په الله باندې جوړول کوي بلا من کسب سیئه بلکې چا چې وکړو یو بدکار سیئه ای الشرک بالله شرک الله سره شریک جوړول واحاطت به خطیئته او احاطه وکړه داغه ګناهونو داغه یعنی د خپل ګناهونو بالکل په مینس کې راګیر کو نو بیا څه فرمای فاولئک اصحاب النار هم فيها خالدون پس دا اور والا خلق دې همیشه په دغه اور کې اوسېږي دا اور والا خلق دې او همیشه په اور کې اوسېږي دلته یو خبره تاسو ذهن کې کېدی یو آیت خدا شدا چې کوم مونږ وی بلا من کسب سیئه واحاطت به خطیئته دا 81 نمبر آیت ده په سوره بقره ورپسې په سلورم سپاره کې سوره نساء کې 14 نمبر آیت ده او په پنځم سپاره سوره نساء کې 93 نمبر آیت ده او په یو کم درشمه کې سوره جن کې 23 نمبر آیت ده دیړم بني د آیاتونو نه د سوره بقره دا یو آیت شو د نساء دا دو آیاتونه شو د سوره جن آیت شو د آیاتونو کې د ګناه کبیره مرتکب د پاره خلود فی النار ثابت دی گناہ کبیرہ مرتکب دا پارا خلود فی النار دا ثابت دے او سورہ توبہ لسم سپارہ کے 72 نمبر آیت تے 2 نمبر آیت او پا درشمہ کے زلزال کی وم آیت تے دی آیاتونو کې د صاحب ایمان د پاره دخول ال الجنت وعده ده اگر چې هغه فاسق فاجر ولی نه وي خیال مراغه نو په دواړو په دې سلورو آیاتونو دي دوه آیاتونو مینس کې بظاهر تعارض کاری مفسرینو دې جواب کړی دی جوابونه ډیر کړي دي خو آسان درته بیانوم هغه دا دی چې دا کم د خلود فی النار والا ذکر دی په دې سلورو آیاتونو د بقره او د نساء او د جن په دې آیاتونو کې په دې کې چې د خلود فی النار دا کوم خبره ده دین مراد مقصد طویل دی چې ډیره زمانہ به پور کی وي مقصد طویل نو په دې وجه باندې د کې تعارض پاتې نشدا په معنی د مقصد طویل کې دی جنت تب ضرور زی البته د سوره نساء په دې آیت نمبر 93 وکم سلم نمبر آیت 93 چې ورته تاسو وایي نو قتل د مؤمن متعمدن چې دی په دې کې حضرت عکرمه رضی الله عنه ابن جریح وغیرہ د متعمدن تفسیر په مستحلن سره کړی دی
چې کچري د مؤمن قتل چا حلال وګڼلو نو دته به خلود فی النار وي نو دا به په وجه د سوي په وجه د دې به وي چې د مؤمن وینه حلاله وګڼل نو د مسلمان پاتې نشي د مؤمن وینه چې څوک حلاله وګڼي هغه مسلمان نه دی نو دا دته چې به سزا میلاویږي دا په وجه د کفر به میلاویږي چې دته به خلود فی النار وي والذین آمنوا وعملوا الصالحات او هغه کسان چې ایمان راړو او نیک عملونه وکړو اولئک اصحاب الجنة هم فيها خالدون دغه جنت والا خلق دی همیشه په دې جنت کې اوسېږي وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ کله چې واغست مونږه میثاق د بني اسرائیلونه لا تعبدون الا الله چې تاسو عبادت نه کوئ مگر دی او الله رب د ما قبل سره دا دی چې ول د بني اسرائیلو د خرابو کجرو ذکرو مخکې دا غي د نافرمانه او د نقض عهد ذکر دی چې بني اسرائیل الله سره عهد مات کړي دی دا غي تذکرہ ده نو فرمایي و اذا اخذنا ميثاق بني اسرائيل کله چې واغست مونږه وعده د بني اسرائیل نو لا تعبدون الا الله تاسو به عبادت نه کوئ مگر دی او الله قاضي بیزاوی لیکلی دی مدارک لیکلی دی ابو سعود کی دی چې دلته خبر په معنا د انشاء دی خبر په معنا د انشاء دی یعنی نفی په معنا د نهی کې د دلته او په دې قرینه مخکې د امر د صيغه را روانې دي په دې قرینه مخکې د امر د صيغه را روانې دي چې اقیمو آتو صاحب کشاف فرمایي چې د نهی د خبر په معنا کې راتلو کې نقطه دادا چې نهی د خبر په معنا کې راوستو کې نقطه دادا چې الله فرمایي چې مونږه تاسو له حکم درک مونږ تاسو ته حکم وکړو تاسو دا حکم تعمیل وکړو تاسو دا حکم تعمیل وکړو مونږ اوس دا خبر درکو مونږ اوس دا خبر درکو نو فرمای لا تعبدون الا الله عبادت مکوئ مگر دی او الله وبالوالدین احسانا والدین سره احسان وکي یعنی احسنوا بالوالدین احسانا احسان وکي د والدین سره په احسان کولو سره دا مفعول مطلق دی احسانا مفعول مطلق دی د فعل محذوف د پاره ای احسنوا احسانا شاه عبد العزيز رحمت الله علیه دلته فرمایلی دي تفسیر عزیزی کې یو فقہی ضابطه ذکر کړی ده هغه فرمایي چې چر والدین په ترک فرایض حکم در کې نو اطاعت مکوي ځکه چې لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق کده ترک فرایض او حکم والدین کوي نو دا حکم به نه مني لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق اور پسې فرمایي چې چر ترک سنت حکم در کی چې والدین در باندې د سنت ترک کوي نو کله مني کله مني او کده ترک استحباب حکم در کی نو دا خبره ومني ترک استحباب حکم چې در کې نو دا خبره اومنه پدې کې اطاعت کوي مستحب ترک کوي خیر دی نو کو والدین چر کې د ترک فرایض حکم کوي دا به بالکل نه مني ترک واجب حکم ذکر لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق دی ترک سنت نو دا خبره مو مني کله اومنه کله ممنه او ترک مستحب کې حکم اومنه اطاعت کوي نو دې کې فرمایي وبالوالدین احسانا وذل قربا او د رشتہ دارو د پاره والیتاما والمساکین یتیمانان او مسکینان دې سره احسان وکړي والیتاما
والمساکین یتیمانانو مسکینانو سره یتیم چاته ویلی شي چې د بلوغ نه مخکې یا بلوغه پورې د چا پلار مړي ځکه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې یتیمی د بلوغ نه پس نشته ابو داود کې دا روایت ده بعض خلک اتیاو کالی پلار مې نشته مور مې نشته نو لکه بس ته کنه تر کومې به مور او پلار چې د بلوغ نه مخکې د چا وفات وي نو هغه بلوغ نه مخکې زمانه د یتیمۍ ده کله دی بالغ شو نو بس بیا خبره ختمه شو دا خو نمبر دی څوک به ځي او څوک به راځي یو ګاډي نمبر راشي بل ګاډی خو بس لړ دی به اوس هم وایي چې هغه بل ګاډی نشته نو خود نشته بس کنه خپل وخت یې پوره کړ سورلی سورۍ کړې لاړه نو دې کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو داود شریف کې دا روایت موجود دی بیا فرمایي وانتم معرضون ثم تولیتم والمساکین نو یتیمانان او مسکینان وقولوا للناس حسنا وقولوا للناس قولا حسنا خلق سره خبره کوي وقولوا للناس حسنا اي قولا حسنا خلق سره چې خبره کوي نو کله خبره د خلق سره کوي سپکه خبره مکوي چا سره فقیر چې چا سره د یوې ورځې خوراکوم نه نو هغه ته فقیر ویل شي او مسکین چا سره چې د نصاب نه کم مال وي نو هغه ته مسکین ویل شي لکه نن سبا په 100 روپۍ توله دي سپین زر نو 52,000 روپونه چې چا سره کمی 2,50,000 روپونه چې چا سره کمی وي دته مسکین ویل شي او چا سره چې یوې ورځې ډوډۍ هم نه نو هغه فقیر دی یوې ورځې ډوډۍ هم چې دي هغه فقیر دی نو دا د مسکین او د فقیر په منځ کې فرق راغی نو فرمای والیتاما والمساکین وقولوا للناس حسنا وقولوا للناس حسنا دا د مسکین دا تعریف علامہ آلوسی رحمت الله علیه پر عنوانی کې په و مسیپاره کې د قسم په کفاره کې دا کړی دی د قسم د کفاره په باب کې کړی دی نو وقولوا للناس واقيموا الصلاه او قائم کې مزلرا واتوا الزکات او زکات ورکي ثم تولیتم الا قليلا منكم نو دې ځکه ابا مراد دي تاسو بیا مخړول یو تاسو پلار نیکه مگر لغوند تاسو چې د ایمان راوړو وانتم معرضون او تاسو اعراض کوونکی وي نو وانتم معرضون کې دا چې نو دا موجوده زماني بني اسرائیل مراد دي بیا وانتم معرضون اي عادتكم الاعراض اعراض ستو یو ټرن ته وي نو چې وای د نن زماني يهوديان هم یو ټرن کوي اړي گئی د خپل خبره نه دا وانتم معرضون نو د نن زماني اغا مراد راواغست نو فرمایي و اذا خذنا ميثاقكم کله چې واغست مونږه عهد ستاسو میثاق ستاسو بنی اسرائیلو کې د دریو سيزونو خصوصیت سره دا غینه عهد اغسته شوی دی یو دا چې یو بل بنه قتل وي دویم دا چې طاقتور با کمزور د کور نه راوباسي چې بس دا کور خالی کوزته نه دریم دا کستاسو یو سړی قید شي نو فدیه به ورکوي او خبر اخلاصوي نو په دې درېمه خبره باندې خصوصیت سره عمل وکړو باقی دواړه خبرې چې دی غیر ترک کړي قتل نفس به هم کولو او طاقتور و کمزوري د کورون نم یستل نو اذ اخذنا ميثاقكم کله چې واغست مونږه وعده ستاسو لا تسفكون دماءكم چې تاسو به ویني نه تو یو خپلې ولا تخرجون انفسكم من دياركم نبو باسي تاسو یو بل لرا د کورونو خپلونه ثم اقررتم بیا تاسو اقرار وکړئ یعنی پلار نکس تاسو وانتم تشهدون معنی دا انتم تعلمون به الان انتم تعلمون به الان اوس کوم وای تاسو موجود وینده هغه وخت چرته نو تاسو ته علم د معنی به د شهادت په معنی د علم اغستې شي
وانتم تعلمون بی الان تاسو اسم پاغي پوئیږئ دی وخت کې به پوئیږئ موجود نه وي ثم انتم زکه که د موجود خبره کې نو دا خو 2.5 زره کاله پکې تیر شو که د بني اسرائیلو دور 2.5 زره کاله مخکې و نو دی هغه وخت چېرته ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسکم بیا تاسو هغه خلک یې چې قتلول به یو بل لره تاسو وتخرجون فریقا منکم من دیارهم یستل به تاسو یو ډلې را د دوی نه د خپلو کورونو نه خپلو کورونو نه هم پکې دا یو ډله یستا دا ظلم هم کولو دا انتم مبتدا ده او هؤلاء په معنا د الذین دي هؤلاء په معنا د الذین دي نو ثم انتم بیا تاسو چې وایي هؤلاء هغه خلق وایي تقتلون انفسکم الذین تقتلون هغه خلق وایي چې قتلول به خپل ځانونه وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم چړای کول تاسو په دی باندې بالاسم والعدوان په ګناه سره او په ظلم سره په ګناه سره او په ظلم سره تظاهرون عليهم تاسو په دی باندې تظاهرون په اصل کې او تتظاهرون باب تفاعل او تفاعل یو خاصه دا چې په دوو تاګانو کې یو تا په مضارع کې حذف کیږي نو تاسو په هغه حمله کوله په ګناه سره او په ظلم سره تفسیر کشاف ابو سعود جلالین کی دی چې د الله حق ماتول دا اسم دی د الله حق ماتول اسم دی ګناه دی او د بنده حق ماتول دا عدوان دی ظلم دی دا عدوان دی صاحب کشاف او ابو سعود جلالین کی دی چې دا الله حق ماتول دا سره اسم دی او د بنده حق ماتول دا سره دا عدوان دی وَإِنْ يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ تُفَادُوهُمْ کچر راغلت تاسو لره قیدیان تفادوهم نو دا غي نه بیا فدیه ورکوي دا به کول بیا چې قیدی براغه فدیه به ته ورکوله په دوه حکم عمل په یو نشته او هو محرم علیکم او حال دا چې دا حرام دی په تاسو باندې اخراجهم هو محرم علیکم اخراجهم د کورون نه استل دی نو فتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض آیا تاسو بعضی کتاب باندې ایمان راوړی دی او د بعضی انکار کوي څه کتاب منی او څه نه منی تاسو غدري وعده کړی وي ولې بګید و ماته وي فما جزاء من يفعل ذلك منكم پس بدل بوي دا استفهام انکاری دی فما جزاء نشته بدلا من يفعل ذلك منكم چا چوکړه تاسو نه دا کار الا خزي مگر رسوایی ده رسوائی دا پتا سبحانه نو اگر رسوائی سوا که قتل قریظه و اجلاء بنی نظیر قریظه قتل شو و بنی نظیر جلاوطن شو از دا سزا وا وما الله بغافل عما تعملون والله تعالی غافل ند دا عمل نه چکم تاسو کوي اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا دا خلق چې دی غست دی ژوند دنیا لره بالآخرت په مقابله د آخرت کې فلا يخفف عنهم العذاب پس نه به کمیږي دین عذاب ولا هم ينصرون او نه به دین مدد کې دی شي نه به عذاب کمیږي او نه به دین مدد کې دی شي بس بكوخه صدق الله العظيم جمده صدق الله العظيم الله دې ټول صغیره او کبیره ګناهونه معاف کړي الله دې ټول په حال رحم فرمایي قران او سنت باندې دې الله ټول پوهه کړي الله دې په عمل کولو توفیق ټول لور کړي پروردگار عالم زموږ استاسو نه رضا شي
دا زمونږ ملګری راغلی دی څه کال یې دورم ده حدیثو او دلته تیر کال مونږ سره تفسیر کیو دی وایي چې ما ته ډېره دعا وکړئ نو دعا ورته وکړئ څه مشکلات دي چې الله ورله ختم کړي پروردګار پې راحت او اساني راولي نور د چا د زړونو مرادونه دي الله دې هغه پوره کړي الله دې مدارس و مساجد و حفاظت وفرمایي پروردګار دې مونږ او تاسو د ختم نبوت سپایان جوړ کړي او الله دې ټولو سره خپله رضا شامل حال کړي قرآن و سنت باندې دې الله مونږ تاسو پوهه کړي الله دې پرې عمل کولو توفیق راکړي جمعې په ورځ زمونږ سبق 11 نیمو پوري هغې وجه دا چې بس تیارې د جمعې چالو شي بیا زم مردان ته جمعې له نو په دې وجه باندې جمعې په ورځ زمونږ سبق 11 نیمې چې ډېر اوږد کو 12 کوشش کوو کوجه کې چې دی نو بس دغه 11 نیمو پورې چې ستاسو د جمعې نه مخکې زه د خوراک انتظام وشي اگر چې سنت نه دی جمعې نه مخکې خوراک او مجبوري چې آرام ټیم بیا میلاو شي او بیا دغه نه روژه چې بیا شروع شي نو بیا موږ تر 12 تقریبا کوشش کوو چې سبق وي الله دې موږ او تاسو ته دا سبق آسان کړي په صحیح طریقې سره دې الله تکمیل ته رسول توفیق راکړي او الله آخر وخت ټولو ته دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد